बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوش آمدید وایم. سټارټ اخلو د تھرډ چپټر د پس پارټ نه 3A لرنینګ پس ایډ فار چلډرن ان سکول. د کې یو پارټ مخکې نه اپلوډ شوی دی، هغه د موږ سره د څه په باره کې و، دا چپټر this one health and safety. देखिए मुंगा फर्स्ट पार्ट अपलोड करें, पर देखिए मुंगा सेकंड पार्ट अपलोड को. Learning is the कवल first aid for school in school for children in school. first aid is the कवल पर कम देखिए द माशुमान द पारा पर स्कूल की हावी छे. learning is the कवल first aid is invaluable life skill. دا چې د یو قیمتي ژوند والا هنر دی. it helps children become aware of risk. دا مدد ورکوي ماشومانو ته چې هغوی د احساس شي یا خبر شي د څه نه، د خطرو نه. ان equip او دا یو قسمه مهیا کول دي هغوی ته څه شی them with skills هنرونه ورته ورکول دي to keep themselves safe. چې څنګه ماشومان ځان سیف ساتي. they can help themselves or other if involved in a medical emergency. دیو که چېرته موږ ورته پس ایډ وښایو نو دیو مدد د خپل ځان هم کولی شي او د نورو ماشومانو د نورو انسانانو هم کولی شي په کم ټایم کې انوال چې کله دیو اختی in a medical emergency په یو میډیکل ایمرجنسي کې. it could save their lives. دا د دیو ژوند بچ کولی شي. it is important دا ډېر اهمه ده to understand چې پوه دي شي ماشومان that first aid varies from injury to injury. چې پس ایډ چې دا بدلی زخم چې بدلیږي نو پس ایډ ورسره هم بدلیږي. if someone has burned their skin که چېرته یو کس سکین سوی you cannot apply the same procedure required for bleeding. نو دا عمل چې دی ته نشي کولی، دا نه دی پکار د بلیډینګ دپاره، د وینې بهیدو دپاره. یو کس وجود سوی دی او بل نه یې نه ځي، د دې لپاره دواړه طریقې به بدلي. some of the first aid procedure are given below for your understanding. په دې پس ایډ کې څه طریقې چې دی هغه ورکړی شوی دی لاندې زموږ د سمجھولو لپاره. پس ایډ وایي څه ته نو ګورئ when you provide کله چې موږ مهیا کو basic medical care to someone بنیادی میډیکل کیر. د میډیکل کیر مطلب دا دی چې د علاج په طور موږ یو څیز پرووایډ کو to someone experience a sudden injury or illness. هغه کس ته چې هغې ته څه وي زخم یا بیماري وي it is known as first aid. نو دې ته څه وایي first aid. in some cases په بعضې کیسونو کې first aid consists of the initial support. first aid مشتمل وي په اولني سپورټ باندې provide to someone چې کومه ورکړی کېږي یو کس ته in the middle of a medical emergency. د medical emergency په درمیان کې the support might help them survive until professional help arrives. دا کومه سهاره چې مونږ ورکو د کس ته په دې بیمارۍ په دې دوران کې د ایمرجنسي په دوران کې د ډاکټر د رارسېدو نه مخکې نو دا به د دې ژوند څه کي بچ کي. پس ایډ کې مختلف طریقې دي. اولنۍ چې کومه طریقه ده نو هغه ده what to do if someone has a burn. څه چل کول پکار دي که چېرته یو کس صحیح هغه سوی. نو وایي چې if somebody has been burned by something hot که چېرته یو کس سوی په ګرم څیز باندې the most important thing is to cool down the burned area using water. نو اهم خبره دا چې دغه سوی ځای دغه ګرم ځای دا موږ یخ کو د څه په ذریعه د اوبو په ذریعه. do not remove anything that is stuck to the burn. کوم ځای چې سوځېدلی دی او په هغې به څه شی نښتی دی نو هغه د دې نه مه رالر کوه. very carefully remove and loose clothing. که چېرته هلکه غوندې کپړه ورته نښتي نو هغه ترې رالر کولی شي which is covering the burn. کومه چې په دې سوځېدلي ځای put on gloves if possible. که ممکنه وي نو ګلاوز استعمال کوي، لاسپیلې استعمال کوي. next بل څه وکړئ put their burn under cool running water. دا کوم چې سوی ځای دی نو دا د روانو اوبو یخ ته ونیسئ یا زموږ سره حوض ته ونیسئ. this one is a hose. okay hose plus tape. نلکه ده دا حوض دی. بیا next وایي then hold the burn under the water for a full 15 to 20 minutes. څومره ټایم به ونیسئ 15 والا 20 منټ. avoid applying ice to burn tissue. دا یو ذهن کې یاد ساتئ چې په دغه ځای باندې
واوره کینری. It can cause more damage. د دې نه نور خرابتیا هم سازیدلی شي. شپږم نمبر if the burn is really big که چېرته را زیږې سوځېدلی او دا ډېر غټ وي and painful او درد کوونکی you need to call rescue 11 11 ته رینګ کول پکار دي. always tell an adult what happened and get burn seen by a health professional. همیشه لپاره مشرانو ته ویل پکار دي، وینا کول پکار دي چې څه چل شوی دی زموږ سره. اوکې نیکسټ سوري فار دیټ. دې پسې نیکسټ چې کومه دی زموږ سره first aid how to help someone with a heat stroke. heat stroke څه ته وایي پویه کوو پې ځان. when your body overheats کله چې ستا باډي مخامخ شي د انتهایی زیات ګرمایش سره it can cause heat exhaustion. دا د ګرمایش د وجې نه ستا وجود چې دی فزیکلی او منټلی کمزوری کوي. دا کومه ګرمایش چې دی if left untreated که چېرته ته تپ والي ګرمایش والي او د علاج دې ونه کړو heat exhaustion can lead to heat stroke. نو د دې د وجې نه چې کومه اثر صبرې باډۍ د دې ګرمایش د وجې نه وشي دې ته heat stroke وایي. this is a potentially life threatening condition and medical emergency. دا یو ژوند ختمولو والا وخت دی او یو میډیکل ایمرجنسي ده. if someone is overheated که چېرته یو کس overheat شي encourage them to rest in a cool location. encourage نو هغې له سهولت ورکوي، هغې له حوصله ورکوي to rest in a cool location چې ته پاتې شه قیام وکړه په څه کې یو یخ مقام کې. remove excess layer of clothing په دې باندې چېرته زیاتې جامې نو هغه ترې لرې کوئ and try to cool their body down by doing the following. کوشش وکړئ چې وجود یې یخ شي په دې لاندینو طریقو سره. cover them with a cool damp sheet. پټ کړئ دې لره په یو یخ او لون شیټ سره. apply a cool ولګوئ په دې باندې یو cool wet towel لمده تولیه to the back of their neck شاته د دې په سټ سایډ نه. sponge them with cool water بار بار چې دی په هغې باندې وراچوئ کومه یخې اوبه. if someone with heat stroke get fever که چېرته د دې heat stroke د وجې نه دې کس ته تبه راغلي or gets unconscious یا چې دی نو څه بېهوشي پرې راغلي call rescue 11 نو کال وکئ. for help or seek immediate medical action د فوراً علاج دپاره. بیا وایي some parts of Pakistan are extremely hot. بعضې حصې د پاکستان چې د انتهایی ګرمې دي and the temperature can rise up to 50 degrees او دومره ټمپریچر خطی شي. you need to stay careful. تاسو له احتیاط پکار دی in these hot weather condition په دې ګرم حالاتو کې. some of things you can do to prevent heat stroke are څه په دې کې دا کارونه دي. stay in a cool place په یخ ځای کې پاتې شئ when the heat index کله چې د ګرمایش هغه درجه چې دی نو هغه څه شي کلیمز بړاو شي. stay hydrated. کوشش وکړئ چې په وجود کې مو اوبه پاتې شي when it is hot outside چې کله ګرمایش شي بار ته. drink plenty of water and juice. کوشش کوئ چې ډېرې اوبه څښئ او جوس کوئ. take a bath or a shower twice a day. پکار ده چې په ورځ کې 2 یا یو ځل چې دی خامخا لامبل پکاري. how to treat someone with a nose bleed. یو کس چې د هغې په پوزه یې نه راغله نو هغې څه بسې چل کوو. to treat someone with a nose bleed ask them to. دا کارونه هغې لره پکار دی هغې نه دا چې دی هغې ته دا ووایي sit down and lean their head forward. وایي چې کېدیني دا کس او سیده دې کې خپل سر مخامخ اخوا دېخوا یو سایډ ته دې نه اړئ. وګورئ دا کراس او دا بل نشان یې ورکړی د دې نه به تاسو پوهیږئ. use the thumb and index finger. استعمال کوي غټه ګوته او دغه شان دې زموږ سره د اشارې چې کومه ګوته هغه مضبوطه څه کوي پریس کوي or pinch یا دا نن باسئ په څه کې د nostril close چې کومه پوزې سوري دي په هغې کې مضبوط دا کېدی. continue to apply this pressure continuously for 5 minutes. دا تقریبا د 15 منټو پورې دا چې بار بار د عمل وکئ. check and repeat until the bleeding stop. check او repeat یې کوئ تر څو چې bleeding stop شوی نه. if the nose bleed continue for 20 minutes or longer که چېرته دا وینه 20 یا د 20 منټ نه زیاته وه seek emergency medical care. فوراً چې دی نو هغه تلاش وکئ د emergency care medical care. call rescue 11 for help او مدد وغواړئ د 11 نه. بیا زموږ سره دا ورکړي میچ د کالم دی پس ایډ څه دی. پس ایډ دا هغه علاج دی کوم چې په اول وخت کې یو پیشنټ ته ورکړی شي.
نو څنګه به شي؟ دا به د دې سره میچ شي. help given a sick or injured person until full medical treatment is available. nose bleed دا د دې سره میچ خوري. heat stroke دا د دې سره، او دغه شان exhaustion د دې سره. unconsciousness بېهوشۍ ته وایي دې سره. hydrated mean ډېر شی اوبه. emergency د دې سره. next وایي save a life CPR. CPR څه ته وایي؟ cardio pulmonary resuscitation ورته وایي. صحیح شو؟ په دې سایډ کې لیکل دي. this one دا څه شی دی؟ نو CPR is a life saving first aid procedure. دا یو ژوند بچ کولو والا ابتدایي طبي یو طریقه ده. it can significantly improve someone's chances of survival. دا سیوا کوي د یو کس د پاتې کېدو چانسز. if they suffer a heart attack که دغه کس ته چېرته هارټ اټیک وي یا stop breathing یا ساه کې ورته تکلیف وي following an accident or trauma یا چې دی نو دې کس ته څه اکسیډنټ راغلی یا د برچت نه راولېدی. the step vary depending on whether the person is infant. سټیپونه چې دي هغه بدل دي، ډیپینډ کوي چې آیا دا کس چې دی دا ماشوم دی که نه ماشوم نه لږ غټ چایلډ دی یا چې دی زموږ سره بالغ دی. however هر حال the basic cycle of chest compression and rescue breath will remain the same. بنیادی چې کومه طریقه کار د ټولو لپاره سیم ده. let's find out the procedure of CPR and learn to save a life. راځئ چې وګورو چې څنګه به موږ CPR کوو. call 1122 or ask someone else to call. اول چې دی نو تاسو په رینګ کوئ. lay the person on their back and open their airways. څه چل وکئ؟ دا کس د ملا په اړخ باندې سملوئ او دغه شان دي د هغې ایروی کولاو کوئ، خوله دغه شان دي پوزه. if they are not breathing start CPR. که چاته وګورئ غوږ ورته کېدئ که ساه یې نه اخېسته نو CPR شروع کوئ. perform 30 chest compression. څومره؟ دا به دباوئ د دې داسې د 30 ځله. perform 2 rescue breaths. یو 2 پوکي هم د دې په خوله کې والی شئ. repeat until our ambulance or aid arrives. دا عمل به کوئ تر څو پورې چې امبولینس را رسېدلی نه وي. اوس په دې کې څه الفاظ دي چې هغه په دې پزل کې چې دی لټول غواړي. نو په دې کې اولنی چې کومه دی زموږ سره ریسکیو، دا ریسکیو دی. د تھرډ رو کې دې ځای پورې دا ریسکیو شو. بیا بریتینګ دی د سیکنډ کالم نه والا د دې ځای پورې دا بریتینګ دی. بیا دی کمپرایز، نو کمپرایز د دې ځای پورې دا کمپریشن شو. او دغه شان دي زموږ سره نیکسټ امبولینس دی، امبولینس دا شو. سوري کمپرومایز دې ځای نه د دې سیکنډ دې ځای نه شروع کېږي دې ځای پورې. اوکې دا خو زموږ سره او دا پکې ایروی شو. په دې کې دا ډي نه دی دا ای دی. صحیح شو. next دې نه پس below is the step by step procedure to perform CPR. هغه ترتیب ولا ورکول غواړي. اول بس چلو کو دویم نو تاسو سره دې نه دا ترتیب لیکلی شئ. صحیح شوه. اولنی لکه سبق کې 11 ته به رینګې دا په فسټ نمبر ولیکئ. دا یې داسې په ترتیب دا بر یو نه تاسو دلته کاپي کولی شئ. اوس ګریمر حصې ته راځو. مین چې کومه حصه ده نو هغه ګریمر دی. ایډورب پلیس ټایم فریکوینسي اینډ مینر. ایډورب څه ته وایي؟ هغه ورډ یا پریز وړوکې جمله چې دا موډیفای کوي، اضافه راولي یا کوالیفای کوي څه شی؟ اسمي صفت، فعل یا ادر ایډورب، نور ایډورب یا د الفاظو یو ګروپ چې دی په هغه کې چینجز راولي پوه کوم پې، یا د یو څیز تعلق پیدا کوي د یو ځایګي سره، د ټایم سره، د حالاتو سره، د طریقې سره، د وجې سره او د درجې سره. ایډورب دا یو داسې ورډ دی چې دا ډسکرایب کوي، واضحه کوي تا ته یو کار. لکه ګوره زه تا ته وایم چې تیز لاړ شه، نو تله یو کار دی، تله یو کار دی خو تیز مې وي نو دا ایډورب شو. دغه شانې په اګزامپل په قلاره سمله، نو سملاسته یو کار دی خو په قلاره دا اوس ایډورب شو. نو
نو هاو وین او ویر د دې جواب ورکوي. د ایډورب چې دی نو زموږ سره مختلف ټایپس دي. ایډورب پلیس دا تا ته کوي جواب د څه شي د ویر جواب درته درکوي. ایډورب اف ټایم دا تا له جواب درکوي د څه شي د وینو. او دغه شانتي ایډورب اف فریکوینسي دا تا له جواب درکوي هاو مچ. او دغه شانتي ایډورب اف مینر تا ته ښیي هاو یعنې لار طریقه راته ښیي. ایډورب اف پلیس جګې ښیي. ایډورب اف ټایم دا موږ ته وخت ښیي. ایډورب اف فریکوینسي دا یو تا ته دا ښیي چې یاره دا کار څو ځله وشو. ایډورب اف مینر تا ته څه ښیي طریقه د یو کار ښیي. لکه زه تاسو ته اوس دې مثالونه ونیوم. lay the person on their back. نو دلته بیک څه دی؟ بیک ملا ده، پوزیشن دی، پلیس دی. نو دا ایډورب اف پلیس دی. چیک ایوریویر، چیک ایوریویر هر ځای چیک کوي. نو زیږی دی نو پلیس شو. A possible ask bystander to call immediately فوراً یعنی زر. نو دا څه شی دی؟ زر فریکوینسی ده یعنی زر. نیکسٹ یوجولی عام طور پر نو دا تا ته څه ښیي فریکوینسی ښیي. دا جمله تاسو وګورئ. if possible is a bystander to call 11 immediately مطلب زر یو ناوخته زر نو دا ټایمونه شو کنه. نو دا زموږ سره څه دی ایډورب اف ټایم دی. یوجولی عام طور پر د معمول مطابق دا زموږ سره ده فریکوینسی ده. صحیح شوه. پلیس د پرسن کیرفولي په احتیاط سره طریقه ده نو مینر دی. او ټایلډ دیر هیډ بیک سلایټلی بیا زموږ سره سره دا زموږ سره طریقه ده مینر دی. پلیس یور ایر نیکسٹ ټو د پرسن ماوت ان لیسن فار نو مور دین 10 سیکنډ د فریکوینسی ده تعداد ته ښیي. او میکینګ شور دیٹ ماوت از کلیر او ټایلډ دیر هیډ بیک سلایټلی نو مینر دی. Read the statement from first aid treatment, look for the adverb and write them in your notebook. دا carefully پکې کاپی کې ولیکئ. صحیح شو. نیکسٹ کنټینیوسلی پکې ولیکئ. نیکسٹ انډر دا پکې پوزیشن راغی. صحیح شو. فارورډ پکې ولیکئ. دغه شانتي زموږ سره if the nosebleed continues for 20 frequency ده. slowly پکې ده. regularly پکې ده. هدې پسې next day glittery glistening gleaming teeth. انشاءالله دا په next video کې upload کوو. thanks for watching. والسلام.